No, băi, da, busari, ugora, șai, da, nuara, da, America, chiniște, America, che da, vine, da, chimati busari, da, nișta. No, ta calta, dir, hajon, tere, cana, no, da, di busari, zindegi, dimnala. Azi ce nindă bani, uhonda, ura, video, ura, mă, da, handa, da, ca video, da, bani, ura, mă, da, șai, da, nuara, hawali, sara, de emoșer, da, handa, habri, kili, di, mă, da, re, hawali, sara, nili, gri, ho, le, ca, hpul, le, kili, wal, ce, cam, jun, de, da, re, hawali, sara, habri, mă, buri, kili, di, de, șai, da, nuara, po, barake, ce, mă, da, șai, da, nuara, America, ki, usigi, au, da, aga, zi, si, patuna, ke, ce, mă, da, di, zi, da, gali, ke, mă, ti, da, di, zi, da, și, ke, mă, ti, da, și, da, ke, mă, ti, o, da, ka, palal, ke, ce, ka, da, ka, mășer, ce, ke, mă, da, habri, kili, wal, ma, ho, da, re, zaru, ka, tali, ma, șara, sa, sur, da, uhonda, ura, video, share, ka, ma, video, bara, sa, da, khira, pori, gore, o, khas, ka, ce, ho, ki, نو وسر شر گزا کچن سبا د ٹینشن ڈپریشن دا ور دے کوشش تو کوم چرا ز ڈیری سیریس ویڈیو گن راوڑما نو زپ گوس دا کوشش کوم جس زپار س فنی ویڈیو مترا وڑما نو رازی دا ویڈیو بور بیس خپل شان گوند گلی خبر کو نو بھائی دا بوساڑی گورا شیدن ورا دا امریکا کی نشتے امریکا کی دا وینے دا قیمتی بوساڑی دی دا نشتا نو تا کال تا ډیر خجون تیرے کنا نو د دې بوساڑی زندگی دیم نلا دی بوساڑی ته وینے ته زماره خوخه په دغه باندې نه ما الله پاک عزت در کړی دی خو زتا ته اصل کې کله کله لک شانته نوټیفیکیشن زګه در کوم چې معمولی غونته د شانته بیټیشن شوی کنا یقین وکا شاید انورا زمون دی دی بوساڑی تم ستاغه انګریزان نرسی نرسی ناٹ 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 دی ار ناٹ ریچبل هیر پته نه لګی چې انګلیش می ټیکوې خو خبره ده دا دا بوساڑی دا جوار دا نه ده دا دا پسلوی نه دا جوار ته الته ناس ته ستا په خیال کې جوړی دا پښتانه بس د امریکای تراشه او امازونو کې او دا او کې او دا او کې څوک بدل سي پر کې زره بم درنه کی او بل خبره ده مړه ودونه د خپل کلی خوان کې یاره لکه ته چې اوس مونږ ته وی چې پیسې او بیا ته چې اوس وځه پاکستان ته ناراضه موزه کوم پاکستان کې او زدا کوم مورنیزم کې څوک نه پریدي اشنا پاکستان ته راځي خو مسله ده ته دوه سپکټه تی وی چې دلته و څوک نه درګي او واده چې په پاکستان کې نو کوي په دې پښتانه خوره پدی پښتنه خورا پدی چې دی وادونه کګنا او اولاد دی پښتون نشو غنا مړه کتا سره ډالر درهمی دینار هر چی شی پروتی خوري دی خوري تر ایسم نه دی نو بھائی مون سره د الله په فضل ډیر ډیر پیسې دی وے اے دا بچنګې میرا سر وینه دا بچنګې مې دی وا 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 ټاټو کا ټاټا دا ډینجر مې دی ډینجر نو دا به زمونږ د الله پاک پر خپل کړی وطن کې ډیر سره کړی او مونږ په ډیر خوشاله یو او خپل جون ډیر خپل تیرو او دا پیسې چې دي کنه پیسې مړه چا سره نشته یار خو عزت پکار دی عزت عزت پکار دی پښتو پکار دی ناموس پکار دی او مړه تاسو بوساری پکار دی چا سره چې داسې بوساری وي ما خو ته ویرو وردا په غلا خرڅ کې دې سره څه چلو کې دا ځان له خرڅ کې او بس چې بوساری مړه چې وسلو پینځه بوساری دی برابر کړي نو بس واده پکې کی کنه رحم او ګنار هم وی وی او نو بای بوساری او د دې نه علاوه د جوار چې د چا چې جوار شته کنه د دغه پښا باندې دغه مشته خټکی مشته خو چې د چا جوار شته جوار کوم واده کیږي شي نو شاید نو را تب ال تک ډالری غټي بیا وتا امریکایانو ته سلام علیکم نه ته خو بدغه ورشتیا ګډ مارننګ ګډ افټرنون او دا کیسې میسي بکه زمون خدا کیسې نشته مونږ ودی اسلام علیکم او سر چې پاس وته یې راځه وروړې او بچی چېو کې سفر کینو بیا مونږ پوښو شو دې پوښه نه غپ لګوم پښتانه خزینه وې دا اسې غپ شپ دی د پښتنو نه زیاته مینه سو کم نه کوي چا سره نو بای دا بوساری دا چې زتا استخې خا تاسو دا ویډیو کتل ما ته پته دا چې یاره دې ویډیو کې مزاق مو خو دې سره سره زما خپل دا مطلب نه چره شاید نور چې کوم د تذلیل وکړي یو قسم لا د دې کوم مشر چې دې په خندا کې او په مزاق کې کوم دې دغه شان خبرې کړي دي چې هغه سیریس خبرې دي خو دې یو قسم لا په مزاق کې خبرې اړولې درا اړولې دي چې مطلب دا سګوري چره شاید نور کوم خبرې کې چره امریکای تراشه میزان شروع کړي دا او کې هغه وکړي کنه هغه ارس چې کوم دې مطلب اوس ارس له خو میزان نشي کولای هر سړی خو په میزان کې کوم د میلیونر نشي جوړې درې نو دی یو مشر چې کوم دغه په مزاق کې کوم دغه یو قسم لا جواب ورکړل ډېر خوندور ویډیو او مې ساتم چې تاسو خوښ شوي او چې خوښ شي نو موږ سره شي ان شاء الله په بل ویډیو کې ملایو تر دا وخت ورمه سندره شکه چې د الله په امان